بسم الله الرحمن الرحیم څنګه تاسو ته پته نن ټول ټیم راوځي شوی دی زموږ یوټیوب چینل 300 پلس کې سبسکرایبر او فیسبوک چې کوم دی 1 میلیون پلس فالوورز برابر شو دا غي خوشاله کې ټول ټیم راوځي شوی سلیبریشن دلته نن موږ به سلیبریټ کوو تاسو سره هم شیر کوو دا کیک جوړ شوی دی د کټینګ ممکنږي او تاسو ته ټول حالات خایو نو راځي موږ سره اوسئ ساخن وای جی واس بھائی ته دې بار کې سویل غواړي یره دې بار کې دا مې چې 2 غنټې شو کله بجلی زیرا زی عوام شروع ده دا کیک تا ګورم ولا ډیر سخت وګ شوې ما زه خو مې چې به دا هر څه ختم کو به تاسو وای چې بیا کیک وخورم خجی دا چلې زه کتون کوړی را زیاته شکریا دا کوم زکه چې موږ سم یو د کتون کو دواجی او دې بار کې و زمون یو مرګری راغلی ډیر نه هغه به یو خبرې کول غواړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید دې ټول برو جوړو د جون په مزو کې وي تاسو ته خو بده چې دا واینز خو نورم ډیر شي چینل دی خو ما دا خوشحالی پتی بل کی چیز زمونگا زندہ باد دعائیں سمرا ٹیم نے دا وہ ویڈیو اکثر پر ٹرینڈنگ کی راضی مطلب ہر ایو ویڈیو پر ٹرینڈنگ کی راضی دا زمونگ دا پتون دا پارا دیر دا پخر خبر دا آگا چاہتا دا دی ٹرینڈنگ بدل لگی جسو کی یوٹیوب کئی اور سوک دا سوشل میڈیا سے ٹچی دیر خچ اندلی نور ام دی خود آگا ویڈیو پر ٹرینڈنگ کی نرازی نو زا دا دیر نا غلی ما خاص کر دا دی مین زمونگ سر سوا دا زکر آگا لگی او دا زندہ باد وائنز ټول ټیم سمرم چې دې بدی ما وخت باندې موجود دي دا اصل کې د دوی اخواري د مهنت ته او سمرم چې زمونږه مینوال دي دا ویډیو ګوري ویورز دي سبسکرایبر دي دا ډیره زیاته شکریا چې زندہ باد وائنز یې دومره سپورټ کو او امید دي ان شاء الله چې 1 میلیون به هم ډیر زر کراس کی او دا غي به بیره خیر څه غټ پروګرام کنه ان شاء الله څنګه چې بګي وس خلک باندې شو چې بګي بیا باندې کی زګه جی او د سخان بھائی ډیر زیات شکریہ سمرم چې مینوال لغلی او د پروګرام جانګې د غوږ عزت شکریہ جی ما خپل طرف نه دلې وی واډ راولې ده بس په هغه دوی ته ورکو جی نو هغه ته سو ګورې جی ډیر مونږ ډیر زیات من هغه شکریہ ده کو د ارشاد بھائی ماشاءالله جی ماشاءالله جی ماشاءالله جی او وی تلیا خجی تاسو په دا ټیبل باندې چې ګوره کیک ته او د ایوارډ ده کنه دا عمران شاه خوشاله یاره کما وګټلو او بس وی کما وګټلو اوس هم کما وګټل نه جی دا موږ نه دی ګټلې دا ټول کوم مهنت سره دا زموږ د ورور زما کا شروع دی باغ وسپور نه شو کولو بس اوس می شو کړلو زموږ دا کښه زخ بیا سم صفات کوم کنه اوس بیا بس مخه تاسو صفاتو کی ټول مهنت تم دی دې ایډیټینګ کیمرا رول ار یو شی مو سره ډایرکشن کی ما سره هیلپ کوي دا سیده کنه امیر صاحب سپری خورا باندې وای کنه سپری ور باندې وای پښه باقی محنت چکمی کله شیمام عباس تمیم پیسی منو دوی عمران شاه رحم ته پوسو جی جی بالکل تا سمره ویډیوز ګوري سمره د مونږ فنی کریکٹر ګوري مونږ خو په ویډیو سی ګوري خدا تاسو ته څنګه دا تاسو ته څنګه راځیم دا ټول د دې سړی کمال دی ځکه کیمرا رول او ایډیټینګ ټول دې سمبالي مله په کیک جی ما دې لا کیک کم رول وای واډم رول سلو او بل خبره ده دا چې چلے کنه ایک شوري دا خایس نډیر ځا ډکته پوشي دی پوسې زو عمران شاه ټول ټیم ملکسان ځان ورپسې مګو پوشي زګه زموږ ویډیو داسې ټرېننګ کې راځي او که څوک وایي چې زموږ ویډیو ټرېننګ کې راځي نو دې په ګیره باندې داسې لګا ګلاس وایي بس خبرې ډېرې وشوې کار غړې ختم شوس په خبرې ډېرې وشوې بس اوس کې کټ کوم بس نور خو پوي کنه دا کیمرا لګې دي خوره تو کا الله واه الله کې سره بس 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 بس